السلام علیکم ملګرو. نن مره شو ایدیالوجی اف پاکستان. ایدیالوجی اف پاکستان څه شی دی؟ مطلب نظریه پاکستان څه شو؟ نظریه پاکستان د پاکستان مطلب دا چې د پاکستان د جوړولو څنګه نظریه جوړه شوله، ولې دا سب کانټیننټ یعنی برصغیر یعنی انډو پاک کې مسلمانانو ځانله پاکستان جوړو، هغې څه وجوهات وو، څه داسې پرابلم ویته وو، او دا تصورونه مطلب د آیډیاز دا ډریم دا چا کول چې یاره موږ خپلو مسلمانانو له خپلو قوم له یو بل نوی یو اسلامیک کنټري جوړ کړو. راځو به دا لومبی ټاپک دی د پاکستانی ملګرو، چې کله تاسو د نائنت ټینت فرسټ ایئر سیکنډ ایئر د ترډ ایئر د فورت ایئر آر یو پاکستانی، چې دا لومبی ټاپک داری صحیح شو. موږ به ویو چې یاره نظریه پاکستان څه شی ده، ولې موږ په نظریه پاکستان باندې ځان پوه کړو چې داسې بیا به مخ په وړاندې ځو، مخکې به ځو. نو ملګرو، نظریه پاکستان، ایدیالوجی اف پاکستان، نو تاسو ته ټولو ته پته ده چې پاکستان په 14 اگست 1947 کې په دغه جوړ شوی و، صحیح ده، مرض وجود میں آیا، یعنی کریئټ شوی پاکستان په 14 اگست 1947. ها، نو دا پاکستان ولې جوړ شو، مطلب څه دغه و؟ نو ملګرو، پاکستان او هندوان، سیکان او چې نو داسې عیسایان نور مذهبونه، دوی مطلب په زرګاو په سوونو کلونو به دوی یو ځای اوسېدل. نو هغه وخت سره به دوی څخه سوشل کلاس، سوشل ګیپ، پولیټیکل ګیپ، اکانومیک ګیپ، کلچر ګیپ، نو هغه اوچت شو. دا ایسٹ انڈیا کمپنی رااله د برټش نه، دوی کې هغه خپل امپلویمنس شروع کړل، خپل انډسټریل او ټریډ کامرس، دا انډسټریل هغوی اګریکلچر کې، په اکانومیک، سوشل، ایجوکیشنل، په ملیټری کې هغوی خپل انفلوئنس پیدا کړو برټش کمپنی والا، ایسٹ انڈیا کمپنی. نو چې کله مطلب چې خبره مخکې روانه وه، نو دا مسلمانان مطلب دا دی چې دا برټش ایسټ انډیا کمپنی خپل کنټرول واخ، چې خپل پوزیشن مطلب دا دی چې بیا وروسته موږ د کوچ اخیرې چې کم د مغل اخیرې رولر وو، دغه بیا اخیرې هلته سټپ ختم شوی. خو دا مخکې به موږ ځو چې بیا دا ایسټ انډیا کمپنی څنګه راله، څنګه یې دغه کړو، هغه به دغه کړو. خو موږ اوس به موږ صرف دا ډسکس کوو چې دا پاکستانو لیډر چې کوم دي، پولیټیکل لیډر، سکالر، اسلامک سکالر یا لیډر، دا هغوی د پاکستان تصور څنګه خیال پیدا شو. نو چې کله ایسټ انډیا کمپنی راله، برټش ګورمنټ راله، نو دوی به انډین ته مطلب هندو، سکھ، عیسائی، دوی ته به خپل هغه فنډامنټل رائټس ورکو، پولیټیکل رائټس، سوشل، اکانومیک رائټ، هر یو رائټ. نو پاکستان میں پار یو ډیپارټمنټ آف امپلویمنٹ کی، ہیلتھ کی، ایجوکیشن کی، هغه اگنور کول. نو ملګرو، پاکستان داسې داسې په سوال یا په چاندو نه دی جوړ شوی، دا دې کې ډېرې وینې توی شوي، دې کې ډېرې قربانیانې ورکوي، دا په ډېر د شپه ورځ محنتونو، کوشش، سټرګل باندې دا جوړ شوی دی. نو مسلمانانو چې دا وکتل چې دوی یاره د دوی نه زندگی بس کېږي، زندگی هم په خطره کې وه، داسې مطلب اکانومیک پراپرټي چې کوم پراپرټۍ نه وي، داسې نور د دوی عزتونه خرابېدل، د دوی زندګیانو ته خطره وه، دوی جایدادونو ته خطره وه، مطلب د دوی آر یو سیستم، آر یو پیل اسپیکټ د دوی په خطره کې. نو دوی د لیډرانو، د مسلمانانو را یوځای شو، یو سوچ یې وکړو چې موږ به د هندوستان نه مطلب سب کانټیننټ دا به ډیوایډ کړو، خپل ملک په ځان له جوړ کړو د پاکستان په نوم باندې. نو چې کله 1857 پورې دوی چې کله غټ جنگ دغه شو، دوی مطلب دا ده چې د مسلم سولجر چې وو، دی د برټش په نگرانۍ کې، کمانډو کې، نو دوی له به د ټوپکو کې دغه د چې کوم د خنځیر هغه آواز ګیري، هغه وخې د هغې پیدا کول، مطلب دا ده چې دوی باندې هغه خپلې نظریې، خپل مذهب، هر څه به ول بدلول. دا ملګرو ډېر دغه دي، خو هغه به موږ وروسته چې کله 1857 دغه ټاپک زه تاسو ته کوم، انشاءالله هغه بیا مخکې زه تاسو پوه کړم انشاءالله. نو مسلمانانو چې کله 1857 جنگ وشو، نو دې کې دې جنگ کې برټش دا جنگ وګټو، مسلمانانو مطلب سب کانټیننټ له شکست ورکو، دې کې داسې خودغرضه، داسې کرپټ، مطلب دا دی چې موږ ورته بیکار ویل، هغه شان
میر جعفر شو داسې نور پکې داسې دغه ډس انر ډس لایلو مطلب ټیپو سلطان حیدر علی داسې داس نور کمانډرز او لیډر هغه اچیپن ممتاز کتلی هغه به ان شاء الله بل ټاپک کې داسې بل هیستوري کې به ان شاء الله ډسکس کو دا دلته موږ فاکټری دا کو ها نو چې کله 1857 جنگ وشو نو مسلمانانو دوی د مطلب تعلیمی ثقافتی سیاسی معاشرتی معاشی اقتصادی دوی هر یو پیل هر یو اسپیکټ دوی په خطر کې شو نو دوی لیډرانو او مسلم لیډر چې کم سکالر او اسلامک سکالر لیډ هغوی د پاکستان یو تصور جوړ کړ لومړی تصور خو هغه علم اقبال هم خپل دغه کو بیا چې هغه کله وفات شو بیا قد اعظم دا کمان ترلاسه کو ها نو ملګرو چې بیا د پاکستان د جوړولو څه مقصد دی څه ابجکټیو دی او څه ایم دی ولې پاکستان یې جوړو هغه پوائنټس به موږ تاسو اوس را مخې ته کوو ډسکس کوو به د پاکستان د جوړولو څه مقصد و څه ګولز و څه ابجکټیو ولې جوړو نو مسلمان ته څه تکالیف و څه شو نو په دې 1857 کې جنگ نه بعد بیا پاکستان دا سوچ نور هم سترانګ و څه د مطلب دا دی چې مختلف تحریک دا کړل خپل جنگونه دا کړل خپل ټول سټرکچرل ایجوکیشنل پولیټیکل کلچر ملیټری دا ټول سسټم یې دا وکړو نو راځو ملګرو هغه څه ایمز چې پاکستان او یا ابجکټیوز چې پاکستان جوړولو کوشش وکړو نو نو مسلمانانو دا یو سوچ وکړو چې موږ له پاکستان نوم یو مل داسې جوړ کړو چې هلته سیټنګ اپ آف اے فری اسلامک سوسایټی چې موږ داسې یو اسلامک سوسایټی جوړ کړو چې هغه موږ باندې مطلب چا زور نه خپل اسلامک ویوز خپل اسلامک میتھڈ چې کم رول دی هغه موږ پالو کو چې موږ خپل ځان نه مطلب دوی هندو یا برټش معاشره کې دوی خپل دا سوشل یا اسلامک اکټیویټیز پولیټیکل دا کلچر دا دوی نشو ادا کولی مطلب دا دوی نشو پرفارم کولی نو دوی ځان نه د پاکستان په نوم یو کنټری یو سوسایټی دا کړله چې یاره موږ پاکستان جوړ کړو نو هلته به موږ ځان نه پری اسلامک سوسایټی جوړ کړو هلته به خپل اکټیویټیز خپل چې کوم سوشل پرفارمنس دی هغه موږ ښه په آزاده ښه په خوشحالۍ ښه په ښه طریقه ادا کړو بل دا دویم دغه کو پروټیکشن اف ټو نیشن تیوري نو دوی د ټو نیشن دو قومي نظریه د دغه کم حفاظت دی دو قومي نظریه مطلب دا دی چې هندوانو تاسو هلته مطلب مشرق ته موږ شمال ته مطلب تاسو دغه ځای زموږ دا دغه شنو دغه دو قومي نظریه و ټو نیشن تیوري چې را برچغیر په دوه حصو کې تقسیمېږي چې دیخوا پاکستان یعنی مسلمانانو ملک ته پاکستان په نوم خو هندوانو د انډیا په نوم سیر بھارت چیرته موږ نو دلته دوی دا ټو نیشن تیوري و چې موږ د دې هم حفاظت وکړو مخ په وړاندې بوزو سوشل اینڈ پولیټیکل ډیولپمنټ آف مسلم مسلمانانو لیډرانو سکالرانو مسلمانانو دا هم حاصل چې موږ پاکستان جوړ کړو خپل دا خپل مل ځان آباد کړو هلته به موږ سوشل چې کوم سوشل اکټیویټیز دي سرګرمیانې دي پولیټیکل لحاظ به موږ مخکې کړو لکه ځکه چې د مکس ماحول کې د برټش د کرچن او د هندو د لاندې دوی خپل اسم نشو کولی مطلب ډېر دا جزای او دغه ژوندې ترو لکه نن سبا موږ ډېر خلک داسې وي چې یاره پاکستان نه به جوړ شوی زموږ به داسې ژوند تېرولی سټنډرډ لایف وي ملګرو دا خبر یا ساتي هلته به زموږ د غلامۍ ژوند وي نو شکر الحمدلله موږ اوس د غلامۍ نه آزاد یو دا زموږ د مشرانو د قاضی اعظم محمد علی جناح او د اعلان اقبال او داسې نور اسلامي بې شمار زرګاو لیډران د هغوی خپلې وینې تې کړي او موږ دا خوږ پاکستان آباد کړی دی پورت نمبر پروټیکشن فرام د کمیونل رایټس هندو راج دوی دا غوښتل چې موږ د کمیونل رایټس دي چې هندو راج چې کوم دغه دی یاره دا غوښتل چې موږ باندې د هندو سوسایټي دغه نه شي مطلب لیډر دغه نه شي چې کوم هلته هندو راج په هر یو لوکل ایر ډسټرکټ او پروونس لیول باندې هغوی خو مطلب پاکستان چې کوم مسلمانان وو هغوی اګنور کړي وو دوی ته به نه پولیټیکل دغه اپارچونیټي ورکول نه سوشل نه ایجوکیشنل مطلب هر یو پیل په هر یو سیکټر کې به هغوی پر هندو راج افنډ کوو نو به مسلمانانو دا ایرا مخصوصه کړه چې را دوی په یو پیل کې زموږ نه مخکې لاړ هلته د هندوستان سره د برټش او پورا کوآپریشن او تعاون دغه هندو راج دغه کړه نو موږ چې دینه ځان پروټیکټ کړو
پروٹیکشن اف مسلم لینگویج دو دوی چې کوم مسلم لینگویج یو مطلب دا چې خپل لینگویج یو اردو لینگویج یو یا پښتو لینگویج یو دا خپل د مسلمانانو چې کوم جی بی دی یا قران پاک چې کوم عربیک دغه خاص کر اردو چې کوم نیشنل لینگویج یو دغه حفاظت وکړو چې کله دغه اپ سرکاري لیول ګورنمنت لیول باندې ما هندستان خپل چې هم هندو وا د هندو جبا وا او وی له به وی پریفرنس ورکاو او مسلم چې مسلم لینگویج چې کوم اردو دا به اګنور کوله مطلب په دیوانه دا وی یو کانفلیکټ را لې یو تسل راغه مسلمانانو زکه د پاکستان جوړولو خیال پیدا شو استابلیشمنت اف اسلامک سټیټ نو دوی یو اسلامي ریاست او ته مطلب دا چې اوس واسه مکس ما خو لا وکړ ډېر اسلام پسند خلکو اسلام پسند لیډر او سکالر نو ولا پیور ولا مکرامو چې موږ ځان یو پیور اسلامیک سټیټ جوړتل ته په اسلامي طریقه اسلامي اصول باندې ژوند تیر کو خپل طریقې کو خپل هغه تیوارونه ادا کو سي شو مسلم یونټي مسلمانانو خپل یو یونټي وختل یا نوالتا د برټش او د هندو امپلویز په وجه د خپل مخه اتفاق هم نه جوړېدو ځکه چې مکس ماحول خراب ماحول دلته زیاتره چې کوم منافقانو چې کوم هغه غیر وفادار خلکو هغوی به د برټش او د هندوانو پالستوب کو مطلب هغوی دغه د مسلمانو جاسوسي به هلته وړله دوی کې هغه یونټي نه وه نو ډېر دغه دپاره مسلمانو یونټي خوښه کړه چې موږ پاکستان په نوم یو اسلامي کنټري جوړ کړو ډیلیورنس فرام اکانومیک ایکسپلوټیشن دلته چې اکانومیک کم استحصال و کلا اکانومیک ګیپ و هغوی نه دوی ځان خلاصولو کوشش کو مطلب دا چې برټش په هر یو چې کوم های لیول جابز او امپلایمنټ وو په هر یو فیلډ کې په هیلتھ کې ایجوکیشن کې داسې انډسټریل اګریکلچر کې هغه هندو مطلب دا چې لیډر بم دا وی نو دا ټاپ رینکینګ به د هندوانو مسلمانانو چې کوم لور دغه وو یا خو به ورکونو چې وب به کونه بابوتوب مطلب چې کوم ډیسک لیول او جاب دغه به ورکولو ها بیا څه شو اسلامیک کلچر اینڈ سیولائزیشن نو ملګرو تاسو ته پته چل دا وی د مسلمانانو چې کوم کلچر دی سیولائزیشن دی دا ویل تا وی په طریقه نشو مخې کولې امپروو کولې نشو نشو ډیولپ کولې یو چې موږ ځاله د پاکستان په نوم یو اسلامي کنټری جوړ کو ال ته خپل چې کلچر او اسلامیک کلچر دی سیولائزیشن دا مخ په وړاندې بوزو مخ کې بوزو او انټرنیشنل لیول ته ورسو خلکو ته ځان لغه کوسې شو اٹینمنٹ آف پیسفل اٹماسفیئر مطلب دا چې 1857 جنگ جوړ شو نو بس د یو میدانی سیول وار جوړ شو مطلب میدانی جنگ یو سیول وار شو دوی تامن لکه مطلب دوی کور له مفراوت نه به جمعهتونو کې منځونه کول شي نه به روزګار د دوی چې کمې فیمل دغه خزی به هغه زنانه وي هغه به خپل عزتونه نشو ساتول مطلب دا چې دا برټش او هندو داسې نور مذهبونه دوی مسلمانان ډېر زیات تنګول مطلب یو فیلډ کې دوی نو تنګول شي چې دوی یا موږ دوی یا مذهب بدل کړي یا زموږ دغه ته را واوړي نو مسلمانانو خو دغه نه غوښتله نو ځکه د اسلام اسلامي کنټ پاکستان د جوړولو سوچ ولرلو ها تو ګیټ رایټ اف د برټش او مسلمانانو دا هم غوښتل چې د برټش چې کوم دغه دی هغه چپلاسي توپ دی یا منافقت دی دا وایي چې کوم انفلوئنس دی دغه نه ځان وساتو یو خپل مون یونیک خپل خالص اسلامي کنټ پاکستان جوړ کو د برټش دا وی د بیرحمای نه دا وی د ظلم نه دا وی د انتقام نه ځان وساتو نیرو مایندنس اپ هندوز د هندوانو چې کم تنگ سوچونه او مطلب دا لري چې دی خپل دوی چې کم ماشومان هغه مدرسو ته نه پریدل خو دوی زنانه به تنگولې داسې نو آر یو فیلډ کې به دوی تنگول چې کله سولجرانو د مسلم هغوی به هم ته کله به ته ټوپکې واغېستې کله به ته د خنزیر وازګې دغه کولې نو مطلب هر یو پیل کې به دوی تنګول که هغوی یو تنګ سوچ لرو دوی ته به همداسې تندې تریو نیولې وو مطلب بعد یاره د زړه به ورته ډېر خراب ساتو سپا زړه به ورته نه ساتو ځکه مسلمانان راغونډ شو او ځانه د اسلامي کنټري د اسلام په نوم باندې یو پاکستان جوړ شو جوړ کو ها ډریم اف مسلمز ټو ګیټ فریډم مسلمانانو دا یو ارمان او یو خواب او یو کوشش او یو منزل چې موږ ازادي دا کول ته خو زموږ دا تاسو ته وخت مو ویل چې زموږ دا ډېر خلک لیډران مو عوام مو یاره چې ډېر بد شي چې پاکستان آزاد شي
ومن قوة شيء British أو ده يا إنديا ده أدر ده لاندي ده وي إمبلوينت ده لاندي وي وملقوا له بس بمعنى ده ولا ماي جوان تيرا ولا دير با جوان ما تيرا هو شكر ده الحمد لله بس هو دير خا جوان دير دير ده ده غا جوان دير ده زادة جوان تيرا نو مسلمانان دا یو خواب لرو چې موږ د غلامۍ د زنجیرو نظام وساتو دا غي خطرکړو نظام ختم کړو یو آزاد یو مساوات او د انصاف ژوند تیر کړو سیټینګ اپ د ټرو اسلامک سوسایټي وی دا دا کړو چې موږ ځان له یو ټرو اسلامک سوسایټي د حکومت لا بلل چې دلته د هین التا وی خپل اسلامیک اکټیویټیز نشو کولای چې ځان له د یو پری انفلوئنس مطلب ایکسټرنل او انټرنل دا دا انفلوئنس پکې نه وي دا انتشار پکې نه وي او ځان له یو اسلامي سوسایټي جوړ کړو پیور او خپل چې کوم کلچر دی ایجوکیشنلی سوشلی پولیټیکل اکټیویټي دا اسلامیک او خپل طریقه خپل تہوار باندې مناو کو ملګرو دا مې دا ټاپک چې نظر پاکستان ریډیو چې پاکستانو کس غلطی زمونږ نشوي یا ساو سجیشن امپرومنٹ ضرورت بھی تاسو خپل ایڈوائسز کولای شي خپل کرٹیسزم تاسو کولای شي سو تھینک یو سو مچ السلام علیکم